بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پرونو دایو ماشوم دے 13-14 سالو مرے دے دے سارا دا خپل پلارا او کی تانی ترا رے پتانا کی اسٹو سے تا ریپورٹو کو چیارا پکور کی لیدری چپلی پرتی وی زڑی آگا ماں گنڈلو لوڑی بازار تھا چکلا دا دی ملزم امان اللہ والدی فرحات سکنا لزاد خیدر دا دا کور تا رسیدلے دے دا ملزم چکم دے دے آتا ولارو دا ماشوم دا لاسا لیولے دے او ولې 500 روپۍ د جېب راويستي چې دا والله او ما سره دا غلط کار و دا هغه ماشوم راخو او ماشوم باجې باندې روبل جوړ کړی چلې جوړ کړې شورې جوړ کړې دا ملزم تښتېدلې دی هغه ماشوم راغی هغې باندې مقدمه رجسټر شوه پیګیو صاحب وو د دې واقعې سختۍ سره نوټس واخېستو زما په نګرانۍ کې پیسې جوړ شوې او تفتیشي افسر اقبال خان مستمل موږ باندې مستمل یو تفتیشي ټیم جوړ کړو په دې کې سټو صاحب کوشش وکړو او دا ملزم یې په څو ګنټو کې دننه دننه گرفتار کړو دا ملزم دې د حراست ته سیل شوی دی او فرض د سیمې انشاءالله هغه تاسو شي